بیا د حرمت په دې میاشتو کې یو د محرم الحرام دا میاشم ده د زی حجی میاشو مخکې د اغه د لس روزو فضائل بیان شوی وز د محرم الحرام دا میاشت خدایاتو ساتي چې د دې میاشت د حرمت او احترام دا د ابراهیم علیه السلام د وخت نه را روان دي نن د مسلمان په ذهن کې دا خبره راغلی ده چه دا محرم دا میاش دا احترام دا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ چه دا نبی علیہ السلام نوسیدی دا علی رضی اللہ تعالی عنہ او دا فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ لخت جگر دا اغوی زویدی وی دا دی وجن راغلی نو دا یاد ساتی چه کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منوری تا حجرت اکو نو التبا یهود پلسم دا محرم باندی روجنی ولا پلسم تاریخ دا محرم با اغوی روجنی ولا نبی علیه السلام تی تپوس کئی دا اغوی علماء را غنڈ کر تپوس تی کئی چی تاسو دا لسم محرم دا روجه ولی نیسی نو اغوی ورطویل منگ دا لسم محرم دا روجه پا دی وجه باندی نیسو چی پا دی ورز باندی اللہ رب العزت بنی اسرائیل تا موسیٰ علیہ السلام تا او دا اغا رور حارون علیہ السلام تا او دا اغا قوم بنی اسرائیل تا اللہ رب العزت دا فرعونیانونا لیجات ورکڑیو نو پدی وجہ بانی دا خوشحالی پا وجہ منگ دارو جنیس نبی علیہ السلام کو فرمائی چی تاسو دارو جنیسی تاسو دا موسیٰ علیہ السلام او دا حارون علیہ السلام او دا اغا دا قوم بنی اسرائیل سرا محبت کوئی نو تاسو دا منگ تا اغا دیر محبوب دی لہذا دینا بعد با منگم پل سم محرم مانی رو جنیسو او لا سو پوری دنگا وقت کلا دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شتمن بیا نبی علیہ السلام ورتس فرمائی مسلمانانو تے بیا رست اعلانو کو دا ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت تے فرمائی چی نبی علیہ السلام کو فرمائی چی اے خلقو اے مسلمانانو دوی خو پلسم باندی رو جنیسی خو تاسو دسی او گئی بلکی نبی علیہ السلام فرمائی کراتلون کی کال کے زوم نو بیا بنا ہم یا یو لسم بور سر مرگرے کو چی دی خلقو سر اغا مشابہت رانشی یو شانوال رانشی ولی بیا با خلق کوئی چی داو گردوی یهودو تا او قتل یهودو پشانکار کئی نمونگ بسو کو منگ برسر نهم یا یا اول سم تاریخ یعنی یا روجه برسر مرگری کو کسوک دن همی روجه نیولیشی نو اگر دی برسر دن همی اونیسی کسوک دن همی ننیسی برسر دی یا اول سمی اونیسی خو لسمی سر و دقا یا روجه مخ کی روست دی برسر اونیسی چی دی یهودو سر دقی مشرکین سر مشابهت رانشی او جسو پوری در رمضان مبارک روجی نوی فرش شوی نو پا آغا وقتیم دا عشوری دا روجه پا سلمانان رو بانی فرش شوی و بیا چه کل دا رمضان مبارک روجی فرش شوی بیا دا عشوری روجی دا فرضیت دا ختم شو نو یو خبر زین که دا کی نو چه دا محرم الحرام دا حرمت او عظمت دا دا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اوز با بعضی خلقوی چه دا گورا امام حسین سر دوی مین نشتا منگ دا وایو چه امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سر مین دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مین دا ولی بخبلہ یو روایت کی نبی علیہ السلام فرمائی چه سوک دا امام حسن او دا حسین سر رضی اللہ عنہ ما سر مین ساتی دے ما سر مین ساتی سوک چه دا امام حسن او دا امام حسین رضی اللہ عنہما سرا بغض ساتی دے ما سرا بغض ساتی نو گورا کم منگا چرتا دا دا حسنین کریمین سرا مین ساتو نو دا دا نبی علیہ السلام مین دا او سوک چه دا نبی علیہ السلام سرا مین ساتی دا دا اللہ سرا مین دا سوک چه دا حسنین کریمین سرا بغض ساتی دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا بغض شو سوک چه دا پیغمبر علیہ السلام سرا بغض ساتی دا دا اللہ رب العزت سرا بغض شو نو دے وجنا زمان پڑھنکی دا امام حسن او دا حسین رضی اللہ تعالی عنہ محبت دا انہما محبت دا دیر زیاد تے خو لیکن دا پخپل نبی علیہ السلام فرمائی لی آغا وقت کی چی تاسو سو کئی دیمیاش کی پلسم تاریخ باندی روشے انہی سائی لا امام حسین رضی اللہ عنہ شہید شبے ندی دا خبر بیادی و انشاءاللہ کا چی دیمیاش دی فضیلت او حرمت دا دا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا شہادت نمخ کے ثابت دی دویم خبر بدل اورز باندی چی کم مسلمانان روجنی سی
زیارت ورځ راځي عاشوري ورځ عاشورا د زیارت ورځ ده ان شاء الله کوم اعلان شوی نن سلورم تاریخ ته زیارت ورځ باندې به زمنګ لسم محرم یوم عاشوري کم مسلمانان نارینه زنانه په دغه ورځ باندې روزه نیسي الله رب العزت بدوی ته نبی علیہ السلام فرمایي چې زما د خپل رب له امید دی چې دوی ته به د یو کال د ګناهونو د کفاری ذریعہ دا روزه وګرځي یعنی د دې روزي په برکت سره الله رب العزت د دې خلقو چې چا دا روزه ونیول د یو کال ګناهونه به الله رب العزت معاف کړي دا څومره لوی فضیلت شو خو یو کال ګناهونه مخکینی کم ګناهونه هغه ګناهونه چې هغه صغیره ګناهونه دي ښه کبیره ګناه هغه بغیر د توبې نه نه معاف کیږي پردی حق ته خوړلی دی هغه بغیر د ادا کولو نه نه معاف کیږي صرف هغه ګناهونه چې هغه صغیره دي واړه ګناهونه دا الله رب العزت د یو کال واړه ګناهونه دا به په دې روزې سره الله رب العزت معاف کوي خو دومره ده چې دې سره یا د ګوت ورځ موږ ملګري کړو یا ورسره د جمعې ورځ ملګري کړو گورے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر عبادتوں کے زان دا یہود دا مشابہت نہ بچ گئی